الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وعلماء أهل سنته وأولياء ملته أجمعين. جراند دوستانو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دوستانو پروگرام کے ہر کلے وایو ستڑی مشی وایو. اللہ کریم خالق کائنات مستاسو ہمیشہ دا پارا دالی دل دا آور دل دا ویل پخپل عظیم بارگاہ کے قبول مقبول و منظور فرمائی. اور رب العزال خالق کائنات زمونگ استاسو ہمیشہ دا پارا دا دین زدہ کڑاو بیا پاغے باندے عمل کلو توفیق نصیب فرمائی. دوستانو سنگتا استا پتا زمونگ دا پروگرام سلور برخی وی اولنے برخوی دستاسو سوالونا و زمونگ جوابونا پا دے برخا کے برازو خبر ترے بکو خو لیکن یو لنڈا شاندے دماغ لو دمین بعد دوبارہ رازو. دوستانو دمین بعد یو زلے بیا ہر کلے او سری مشی وایو. تاسو سنگ معلومہ دا پروگرام اولنے برخوی دا د معاشرے اصلاح په حوالے سره ولنه برخوی. نو پاغي کې به تاسو ته اهم مسائل د نور کله په شان د بیانیږي. زو د پروګرام اولنه برخه د معاشرے اصلاح. دوستانو د معاشرے اصلاح په دې برخه کې هر کله او ستړي مشي وایو. دوستانو یو مسله پوښتنه چا کړي وا وزوایم چې پاغي باندې ز دوه درې منټه خبرې وکم او اغینا بعد دا مسئلہ تا سو منگتولو تا واضح شی. دوستانو مسئلہ پختن دا شیو وا بلکہ سو زل شیو وا خو نزدی و لر و رزو پوری فرق تے خو دا مسئلہ پختن شیو وا چی مڑی دا پاسا خلق دا آیت الکرسی والا دا سورت یاسین والا دا سورت قولی آئیہ الكافرون دارنگی سورت اخلاص چار قول والا چکم سو سادر وی دا پا مڑی باندے اچولے کی گی. نو آیا دا دے اچول جائز دی او کنے دی جائز. دوستانو کچھر مونگا او گرو نو زمونگا تقریباً دا مڑی باندے دا سادر اچولو یو غرض و یو مقصد داوی چی دا قرآن کریم کلمات تی دا دا قرآن کریم سورتون دی. نو پا مڑی باندے بطور تبرکو بطور برکت اچولے کی گی. پا دیکھ علماء کرام فرمائی چھے سحرج نشتا دا دغی سادرنا دا دغی کلماتونا او دا دغی صورتونو دا آیاتونو یا آیت الکرسی نا تبرک حاصل اول دا پار دا برکت اچول شرعان جائز دی چھے قباحت پک نشتا. خو مسئلہ پا دیز ہے کدا چھے پا مڑے بیا پا تابوت کیوی او یا بغیر دا تابوت نپروت وی. نو کچھر مڑے بغیر دا تابوت نپروت وی نو مڑی دا پاس بیا اچولو که علماء کرام فرمائی چی دا قرآن کریم سورتو ندی دا قرآن کریم آیاتو ندی. نو لحاظا هر کس ما احتمال دا دیشتا چی دا مڑی نا نجاست بہر چی یا دا مڑی لازم خبر دا دیر چی انسان مر شو نو بیا هر کس ما توقعات ممکن دی. نو لحاظا کچھرے مڑے وی نو پاغے باندے براہ راست ندی اچول پکار حسنا چھے دغی قرآن کریم دا آیاتون مبارکاو دا دغی صورتو صورتونو بیادبی او بحرمتی چرتران شی احتمال دا دے دے. نو لحاظا بہتر ندے چھے پا مڑی باندے او مڑے بغیر دا تابوت نوی پاغے باندے قرآن کریم سادر واچولے شی زکا چھے احتمال دا بیادبی شتا دے. نو لحاظا بہتر ندے خو کچھرے بیام چاپ واچولو او احتمام کولو بلدائے چھے سادر بیا دا مڑی دا ناف نبرا اچول پکار دی دا نم نبرا اچول پکار دی پا مڑی باندی یعنی پا سینہ باندی پا مخ باندی سادر راشی. نو البتہ بیا کوا چولی شیم نو چکم احتمال دا بیا دا بیا دی اغا متوقع کی دل و اغا واقع کی دل چی دا کم دی نو که بیا دا سی وا چولی شیم نو بیا هم حرج پکی نشتا دی. او کچر مڑی پا تابوت کی پروتوی نو لازم خبر دا چی مڑی پا تابوت کی بیا تابوت تا پاسا کم سادر وا چولی شیم دایت الکرسی دا چار قل یا دا سورت یاسین وغیر والا نو پاغی کم بیاد سا حرج نشتا خو پاغی کم دے خبر پورا احتمام ساتل پکار دی چی کم سادر دا قرآن کریم دا آیاتون و سورتون والا واچا ولیشی دا چر تا پرین وزی
دارنګ مړی تابوت او چتولو په دوران کې چرته دغه صادر به حرمتي ونشي، نو لہذا بیا هم اچول جائز دی. خو لیکن کچری دی ته وکتل شي لکه څنګه مونږه د دغه قران کریم د سورتون نه د مړی د پاره د برکت عقیده لرو، تبرک عقیده لرو، نو دارنګ اسلام مونږ ته دا هم ویلی دی، دا هم مونږ ته حکم کوي چې دغه کلمات او دغه بیا پوره پوره اهتمام او د ادب اهتمام کول پکار دی. نو لہذا کچری د ادب مختصرا دا خلاصه دا کچری د دغه صادرونو د آیت الکرسی د چارکول د سورت یاسین وغیرہ د دغه صادر بی ادبی ممکن کې نوی، یعنی بی ادبی متوقع کېدل نوی او بیا ممکن نوی دا خبره او یا دا خبره احتمال لري چې د دې بی ادبی به وشي، نو که تبرک د پاره واچول سي حرج پکې نشته دی. همدغه شان د کچري بیا په دې کې د بی ادبی احتمالات نو بیا نه اچول به تر دي، د برکت په ځای باندې انسان ته چرته بی برکتی رانه شي، بی ادبی رانه شي. یو مسله خدا وا دویم نمبر ز خپل طرف نه په زمن کې دا خبره ار سکول غواړم او دا هم ډیره زیاته ضروری ده چې د دغه ټول تفصیل نه تاسو دا معلومه شوه چې د مړی د پاسه صادر اچولو کې کچری بی ادبی وي نو نه دی اچول پکار، لکه څنګه دا مسله واضحه شوه. نو بیا به راشو دې طرف ته چې بیا هغه قبرستانونه او هغه قبرونه چې کم قبرونه مثال طور پر مونږه مړی ښخ کو او د مړی ښخولو نه بعد مونږه د صورتونو والا کم صادر دي دا په مونږه قبر د پاسه واچو، نو دا کې خو احتمال نه بلکې یقیني طور باندې دا خبره ده چې په عام قبرستانونو کې د دغه د قبرونو د پاسه چې کم د آیاتونو والا د سورتونو والا صادر واچول شي په قبرونو باندې، نو احتمال نه دا یقین دی چې د دغه سورتونو او دغه آیاتونو د دغه صادر باندې سم مبارک کلمات لیکل شوی د دې توهین یقیني طور باندې دی. هغه وجه دا چې لازمه خبره په دې باران وشي، لازمه خبره دا په دې باندې خلک ګرځي را ګرځي، د دې نه علاوه په دې باندې زناور ګرځي، غواګانې، میخې یا سم چې په دغه قبرستان باندې تیریږي، نو لازمه خبره ده هغه ته خدا تمیز نشته چې هر قبر د پاسه د قران کریم د سورتونو صادر غوړول شوې کېدی شي چې ویم خوري بعض غواګان داسې سزونه خوري. نو لہذا کچره بیا د قبرستان کې د قبر د پاسه څوک دا صادر اچي نو په هغه کې احتمال نه بلکې یقیني طور باندې دادا چې په هغه باندې بیا د بی راضی، نو لہذا په قبرستان کې په قبرونو باندې مبارک کلمات والا صادر اچول دا بالکل ممنوع نوع دی. تر دې پورې علماي کرام لیکي کچري فتاوی عالمگیری لیکي کچري او په گوتما باندې، په گوتما باندې د الله پاک نوم لیکل شوی یا اسماء الحسنا وغیرہ لیکل شوی وي او انسان واشروم ته دننه کیږي. نو علما فرمای فتاوی عالمگیری فتولی کړي 500 علما او فتوا ده په دې باندې چې دا گوتما به باتروم ته ځان سره نه وړي، بلکې چې کله واشروم ته ځي د الله پاک د نوم والا گوتما به بهر وباسي او دې بیا غنه بعد بیا د واشروم ته ځي. ولې؟ ځکه دې کې دادا چې باتروم کې د الله پاک د نوم د بهرمتی راضی، نو چې هر کله په قبض کې د الله پاک د نوم بهرمتی راضی، د قران کریم د آیاتونو مبارکو بهرمتی راضی، د سورتونو بهرمتی راضی او یقیني تور باندې راضی، نو هغه بهرمته نه د الله پاک نوم، د الله پاک د کلام پاک سورتونه هم بهرمته نه محفوظ ساتل د په هر مسلمان باندې لازم دی، فرض دی، ایمان تقاضا ده. نو لہذا دویم نمبر چې کوم مسله رسکول واړم چې قبرستان کې کم قبرونو د پاسه کم صادره پرتی وی، نو دغه صادره ندی اچول پکار دا یقینی طور باندې به حرمتی کیږي، بجای دې چې مثال طور پر مونږ صادره پاچو نو دا مونږه راواخلو په ادب باندې کېدو کور کې د الله کلام ادب چې د په مونږ باندې لازم دی. درېم نمبر چې کوم مسله ار سکول غواړم او هغه دا چې آیا مړی په مړی باندې د یعنی قبرستان کې په قبر د مړی په قبر باندې چې کوم ګلونه اچولې کیږي یا کم آرټیفیشل سیرې اچولې کیږي، نو آیا دا جایز دي کنه دي جایز؟ په دې سمر کې به یو خبره یاد ساتي دوستانو چې په کم قبرستان کې په مړو په قبرونو باندې ګلونه اچول هغه ګلونه یعنی ریئل وی، یعنی حقیقي ګلونه وی، مثال طور پر ګلابونه دي یا مامونږ ورته لشکې ګلونه وایو چې دا کم نورمال خرسيږي هارونه ته جوړول کیږي، کچره دا ګلونه نو دا اچول چې دي جایز دي، بالکل جایز دي، ځکه چې هغه سیز چې هغه یعنی مطلب دی چې تازه سیز وی، نو هغه د الله پاک ذکر کوي،
او د ذکر ثواب او اجر چې دا بیا مړی ته دغه خیر او برکت رسیږي. لکه څنګه حدیث مبارک تفصیلی حدیث ته صرف اشاره رسکول غواړم، لکه حضور مبارک دوه قبرونه ولیدل چې پاغه کې عذاب او چغل خورې د وجه نه او په بل عذاب کې گرفتار او د صاحب قبر د تشو د سماتی د څاسکو نه د نه ځان ساتلو د وجه نه حضور مبارک لختره ماته کا او په قبرونو باندې کې خو د حضور فرمایي څو پرجه د لخت شنیوي د ډک شنیوي نو اغه وخت پر به دا مطلب ذکر بکیو دا غی ثواب مړو ترسیږي. دا داس حدیث نه محدثینو استدلال کړی دی. بعض علما فرمایي چې دا د حضور د برکت د غوتو مبارک او برکت او بعض علما کرام فرمایي چې نه حضور فرمایي څو پرج داشنیوي نو دا به ذکر کوي دا غی اجر او ثواب ورته ملاويږي. نو دغه حدیث له شارحین د حدیث لیکي چې په مړی قبر باندې چې کم ګلونه وي هغه اچول چې دا جایز دی. دا غی ذکر کوي شنه ګلونه او صحیح ګلونه چې کم ریئل ګلونه وي نو اچول جایز دی. پاتې شول چې کم د دین علاوه آرټیفیشل کم دی دا سیری وی دا پرپرکو والا دا چول دا قطعا ټیک نه دی، ځکه چې دا خو نش نه دی، نه حدیث نه ثابت دی، نه په شرع کې د دې څه گنجائش ته. نو کچر دا څوک اچي نو دې هیڅ فایده مړی ته نه ملاویږي. تر دې پورې فتاوا عالمگیری کتاب کتاب الشتا کې دا خبره لیکلې پنځم نمبر جلد کې چې کچر څوک دا شنه ګلونه په مړی باندې دا شنه ګلونه یا په مړی باندې دا چې کوم تازه ګلونه دي دا څوک په اچي په قبر باندې او د دې ذکر ثواب رسولو په بابت کې د عقیده لري نو چې بهتره دا ده چې دام وانه چي چې احسنه دا ده چې دا کم ګلونو پیسې دي. مثال طور پر هغه هار په څو باندې ملاویږي، هغه سرو ګلونو هار یا زیړو ګلونو هار په څو باندې ملاویږي؟ په 200 مثلا. نو فرمایي چې په دا 200 روپۍ چې یو غریب لور کې او هغه مړی ته ثواب ورسیږي دا ډیر بهتر دی نه چې ته 200 روپۍ شنه ګلونه واخلې او د قبر په د مړي په قبر باندې واچې. اچولې جایز دی خو بهتر دا دی چې د دې پیسې د الله په نوم باندې غریبانو ته ورکړي چې په دې کې اتفاق د علماو د چې په دې کې څه حرج نشته چې یو انسان صدقه وکړي مړي ته پوره پوره ثوابونه رسیږي. نو لهذا چې کم شنه ګلونه دي په هغه کې بهتر دا دی چې پیسې ورکړي. پاتې شو چې کم آرټیفیشل مونږ سیری اچو او دغه سیری مونږ په قبرستانونو په خپلو حقداران څوک وفات شي په دې باندې مونږ اچو نو دې هیڅ نه ثواب شته، بلکې الټه فضول خرچي ده. نه چې اندوس تړي او خدای ناراضه نو پیسې هم خرچ وي، نه انسان ته ژوندو ته فایده شته او نه مړي ته فایده شته. نو بیا خو لازمي طور باندې چې څوک دا پرپرکو والا سیرې په قبرونو باندې اچي لازمه دا ده چې دې پیسې د الله په نوم باندې مړو پسې ورکي نو دا یقیني خبره ده. نو دوستانو دا یو درې قسمه مسایلو چې بار بار کتونکو کې پرسنل میسیجونو باندې یا مختلفو ځایونو کې پوښتنې کولای کېدې نو ما ممکنه دا ګڼله بهتر مه دا ګڼله چې د پروګرام په اولنۍ برخه کې تاسو سره دا درې واړه مسلې شریک کړم. امید لرم چې په دې مسلو باندې به تاسو پوه شوي یې او امید لرم چې داسې مسایلو اورېدو سره انسان عمل هم علم هم زیات شي او سره بیا په دې باندې عمل هم پکار دی. الله کریم زمون استادو د دواړو جهانو خوشاله نصیب فرمایو. زو پروګرام دویم نمبر برخه طرف ته استاد سوالونه او زمون جوابونه. دوستانو د پروګرام په دې برخه کې استاد سوالونه او زمون جوابونه څنګه تاسو ته معلومه ده چې دې پروګرام په دې برخه کې تاسو نیغ په نیغه باندې کال کوي او ورسره د واتس اپ د لارې تاسو میسیجونه مونږ ته کوي نو تاسو نیغ په نیغه کال زم کولی شي او د واتس اپ د لارې تاسو مونږ سره خپل سوالونه خپل وظایف وغیرہ سه هم د تاسو وینو تاسو مونږ سره په دې پروګرام کې شریکول شي. سو پر چې کالز راځي مونږ به میسیجونه هم اخلو د دې د وجې نه زمونږه کتونکو کې د ډیرو کسانو کالز میلاو نشي نو د میسیج په لار باندې پوښتنې کول غواړي نو د دې وجې نه زه کوشش کوم چې زمونږ په دې پروګرام کې د تاسو ګڼ شمېر میسیجونه واورول شي او تاسو ته جواب درکړی شي. خجی د دین علاوه چې زمونږ سره کم زاړه میسیجونه پراتی دي کوشش وکړو چې اغه نه هم جوابونه مونږ ورکو د دې پرج استاسو چې کم انتظار وي اغه انتظار ختم شي. خجی په دې سواراتو کې وای چې سلام مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله چې واجد خبر کوم د سوات نه مونږ لا وظیفه راکې د صد پر دلتا د الفاظ داسې مخکې رسولي کې لښوي زخ په مې باندې پوینې شم نو
کا موږ سره واجد د سواد نه پروګرام ګوري نو تاسو موږ سره دوباره میسج وغیرہ کول شي. دین علاوه زموږ سره وای چې سلام مفتی صاحب، وعلیکم السلام، زه پیښور نه میسج کوم او قاری صاحب 12 سال اوسو چې ډیر سر تنګي غم لګ هر کاروبار کې نقصان کوم او د دې لپاره څه وظیفه راکې. خجی ملګری داسې وکړئ جی چې تاسو د زموږ د پروګرام چې کومه دریم نمبر برخه ده په دې کې به تاسو ته وظایف ملاویږي، نو تاسو زموږ سره هغه وظایف په سیګمنټ کې تاسو به خپل جواب تاسو ته ملاویږي. دې نه علاوه موږ سره وچ السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وای چې ثوابې ټوپې نه خبرې کومه، وای چې ماشوم غوږ کې اذان کله کول دي، یا ساتي د ماشوم الله پاک د ټولو بیا اولاد ته صالح اولاد ورکی، ماشوم په غوږ کې خي طرف ته اذان کول دي او دارنګي غس طرف ته اقامت کول دي، لکه څنګه سرور دو عالم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک حسنین کریمین په غوګونو کې اذان فرمایلو. نو له هازه اذان کول په کدي څنګه ماشوم پیدا شي، نو موږ وخت کې چې څومره ممکن وي نو زر اذان ولا کول په کار دي. او دا خبره به سر زیاته کمه چې اذان د پاره صدا سي عالم راوستل ضروری نه دي، بهتر ځل خبره ده خو ضروری نه دی. بعضی اوقات بعضی کسان د اذان دومره لیډ کې کله په دریمه ورځ او کله په څلورمه ورځ باندې هسپتال کې پروتي، مثلا آپریشن وشي نو هغې نه وشي فلان کی صاحب باندې به اذان کوو. ډیره ښه خبره دوباره د اذان وشیم د برکت په نیت باندې هم څه خبره نشته، خو بهتره خبره دا ده چې کله ماشوم پیدا شي نو هغه د پیدایش نه زر چې څومره کېدی شي اذان وکړی شي، د دې دپاره چې ماشوم د ټول نه اولنی کلام چې واوري، د ټول نه اولنی خبره چې واوري، د آغاز په دنیا کې د الله تبارک و تعالی د نوم نه وشي، د الله تبارک و تعالی د یاد نه وشي، نو دا د لپاره ډیره بهتر ده. نو بهرحال چې څومره زر کېدی شي د ماشوم په غوږ کې اذان کوله بهتر دی. خج موږ سره په لاین باندې څوک دی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. هلو تاسو څو خبرې کوئ د کم زینا؟ جی دا په خبر نه خبرې کوو. جی او او زما دا سوال دی چې دا مړی چې وي کنه خلک وي دوله قرباني وکړي، نو په مړو پسې قرباني کیږي؟ ها جی ها. بل څه غواړي جی؟ او جی او دا سوال دی چې تاسو ماته را دي غره کوي چې مړو پسې قرباني. ها جی. لکه تاسو په دې کې زه جا دا جواب خو بدر کم خو دې کې د تاسو لکه څه کم ځای کې تاسو راګیرې، کم ځای کې تاسو شک دی، یا څه خبره داسې ده چې تاسو په دې وخت باندې قرباني خو ډیر وخت شو تیره ده، خو بهرحال تاسو ته فلحال دې مسلې څه ضرورت را پېښ دا پوښتنه کوئ؟ جی دا زه دا پوښتنه کوم چې موږ په خپلو مړو پسې قرباني کوو کنه. جی اوس دا ځینې خلک ډېر وایي چې نه دا قرباني نه کېږي، دا چې ګناه ده، دې کې قرباني څوک نه شي کولی. صحیح ده، صحیح ده. خجی خا تاسو لزه جواب در کوم تاسو مونږ سره اوسه. دوستانو د مړی پسې قرباني کیږي کنه کیږي په دې باندې خو تفصیلی خبرې مونږه د قرباني په مختلفو مواقعو باندې کړي هم دي، خو لیکن مړی پسې قرباني دوه صورتونه لري. یو صورت دا دی چې کله یو انسان یو هغه وایي چې مثلا زما د مرګ او د ژوند پته نه لګي، نو که زه غټ اختر ته پاتې نه شوم، بیماری وغیرہ مزیاته ده او زه مړ شوم، نو ما پسې قرباني وکړي. یا ساتي د مړی وصیت نه بعد دا قرباني د مړی پسې کول واجب دي، ځکه چې په وصیت باندې عمل کول ضروری وي. دویم نمبر دا وی چې کچری مړی وصیت نه وی کړي او خپل طرف نه مثلا مونږ کول غواړو، او تقریبا اکثر دی هم داسې په دغه دویم صورت کې چې ډیر خلک د خپل مړو پسې د چا او څوک د والدینو پسې کوي، څوک د اقرباو پسې کوي، څوک د حضور صلی الله علیه و علی وسلم پسې کوي. غرض دا چې څوک چاته نږدې وي نو هغه پسې د ایصال ثواب په نیت باندې قرباني کوي، نو بالکل جائز ده، اس قسمه حرج پکې نشته. په دې حواله سره حضور صلی الله علیه و علی وسلم مبارک چې کوم تعلیمات مونږ ته پاتې شوی، حضور مبارک به
همیشه د پاره دوه قربانیانې کولی، یو قربانی به د ځان د پاره کوله او دویم نمبر قربانی به حضور مبارک د ټول امت د پاره کوله، چې کم ژوندی او کم راتلون کی مسلمانان دي چې کم لا پیدا نو هغه د پاره حضور مبارک قربانی کوله. نو په دې کې خبره نشته. او حضرت علی شر خدا رضی الله تعالی عنه مبارک بم دوه قربانیانې کولی، یو قربانی به د ځان د پاره کوله او بل قربانی د حضور مبارک د وفات نه بعد بل قربانی به د حضور مبارک د پاره کوله. نو اصحاب کرامو هم عمل موجود دی، د حضور مبارک هم تعلیمات موجود دي، نو لہذا د مړو لپاره ثواب په نیت باندې قربانی جایز ده او هغوی ته باقی د ثوابونه رسیږي. صرف فرق په اولنی صورت او دویم صورت کې دا دی چې کله مړی قرب د یو مړی ژوند کې وصیت کړی وي چې مال قربانی وکړي، د هغې غوښه به ټوله فقیرانو ته ورکړي، او کچرې کم یو انسان دی او هغه خپل طرف نه مړو پسې قربانی کول غواړي د ثواب د رسېدو دپاره، نو بیا هغه غوښه خپل هم خوړی شي او غریبانانو ته هم ورکولی شي. فرق دا دی، نور باقی د مړو پسې ایصال ثواب دپاره عمرم کولی شي، حجم کولی شي، نفلم کولی شي، ذکر اذکار تلاوت ختم لکه څنګه جایز دي، همدارنګه قرباني هم د ایصال ثواب په نیت باندې د مړو پسې بالکل جایز ده، څه حرج پکې نشته. وړې دمې طرف ته ځو، چرته مزه مو سره اوسې واپس بیا راسو. دوستانو یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو. دوستانو موږ سره حاجی سراج مومند چې تفصیلي یو لیټر یې ماته رالیږلی و، او هغې باقاعده یو ګزارش هم کړی و چې ماته دعا کوئ. تیرو څوارلسو کالو نه هغه چې زه خبرې هم نشم کولی، او دارنګه تیر څوارلسو کالو نه ما په خوله باندې خوراک هم نه دی کړی، ډېر تکلیفي ورته، او تقریبا زه ورسره په هره جمعه باندې ملاویږم. او یو پیغام یې کتونکو ته دا هم د دعا سره سره چې په سیزونو کې ملاوټ دی، او دا ملاوټ په حواله سره مفتي صاحب تاسو څه وایئ؟ نو زه به عجیسه محترم عمده وایم چې حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې من غش فلیس منا. حضور فرمایي چې چا په سکه ملاوټو کو هغه زما امتی نه دی، او د دین لویا او سخت سزا د ګنا بلبنی چې حضور فرمایي چې ته زما امتی نه یې. نو لہذا چې حضور مبارک د بیزارې اعلان کوي چې هغه زما امتیان نه دي، زما په امتیانو کې نه دي شمار، چې کم خلک ملاوټ کوي، که هغه په خوراک سیزونو کې دی، که هغه په سکاک سیزونو کې دی، که هغه په صابونو په شیمپو کې دی، او که هغه د نور اشیا د استعمال چې دي په هغې کې کم قسم ملاوټ کوي د دوکې د پاره، د کمو سیزو د پیسو سیزو په خپل ریټ باندې په ګران باندې خرڅوي، او که هغه په شودو کې دی، که هغه په اوړو کې دی، هغه په ماستو کې دی، او که هغه د ژوند په هر یو سیز د خور د نوش کې څوک ملاوټ کوي د خپلې دوه درې روپو نفع د پاره. حضور مبارک څوارلس سوه کاله مخکې فرمایلی دي چې ما امتیان څوک په کم سیز کې ملاوټ کوي، حضور فرمایي چې هغه زما امتی نه دی. الله کریم د داسې سزاګانو دنیاوي اخروي نه مونږ په حفظ و امان کې وساتلی کی. مونږ سره په لاین باندې څوک دي؟ السلام علیکم. قاری صاحب سلام علیکم. وعلیکم السلام جی. څوک کم زینا؟ محمد مور جی د پېښور نه. محمد خور مور مور خجی جی جی. سویل به واړې محمد مورې؟ قاری صاحب زما یو سلور سوال جوابونه دي، د هغې لږ جوابونه راکړه. جی جی. یو بنې دې زما سوی سعودي عرب کې ډېر ښه جوګونه له راځي، خو د هغې انټرویانې ورکړي، خو د هغې واپس جواب له نه راځي. دغې لپاره له قاري صاحب وظیفه راکړه. ښه جی. او دویمه، قاري صاحب اولاد بچي مې دي، د هغې اولاد نشته، د هغې لپاره لږه راکړه. جی. او درېمه، قاري صاحب د یو زوی مې دی چې یو له خدای پاک په پاکستان کې نوکري ورکړي، او یا که د بار ملکې سبب شوي هلته کښېنو چې هلته به له خدای پاک ورکړي پاتې. جی. او څلورم، قاري صاحب د بلډ پرېشر د پاره راته راکړه، چې چا بلډ پرېشر زیاتېږي د هغې په وجه زما بلډ پرېشر دی، د هغې وجه پاره لږه راکړه. چې جی. جی. خوراکې به ستاسو مونږ سره اوسې، زه تاسو له څلور واړو جوابونه در کوم. کتونکو څنګه تاسو ته پته د پروګرام درېیم نمبر برخه وي روحاني دنیا، چې په هغې کې تاسو ته د وظایفو او د خوبونو تعبیر په حواله سره خبرې اترې کېږي. زو د پروګرام درېیم نمبر سیګمنټ روحاني دنیا طرف ته
دوستانو د پروګرام دریم نمبر برخه روحاني دنیا کې مونږ سره د محمد مور سلور پښتنه کړي وي داغي جوابات ورکو خو مونږ سره په لائن باندې یو کالر دی سوک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام مفتی صاحب. سوک او د کم زینا زه د منصور خور خبرې کوم پېښور نه. جی زمونږ دا سوال دی کنه چې زمونږ یو پلاټ دی هغه نه خرڅېږي. جی نو مونږ وایو چې تاسو لږه وظیفه مونږ ته وښایئ چې هغه په ښه ریټ باندې خرڅ شي. ښه جی ښه. او بل دا چې زما مې که چا وظیفه ښودلې وه الف لام میم والا. ښه جی نو هغې باره کې تاسو لږ مونږ ته ووایئ چې د څه وظیفه وه؟ الف لام میم. ښه جی الف لام میم څنګه وظیفه؟ هغه ورته چا ښودلې وه اوس زما مې ته صحیح معلومات نشته وه یو هفته کې کول دي. ښه جی ښه. همدغې پلاټ خرڅېدو دپاره او پلاټ کې زموږ هغه نه خرڅېږي. صحیح ده صحیح ده. زه تاسو له خوراکي جواب در کوم. ټیک ده. مونږ سره محمد مور ویل د چا د جواب په حواله سره پښتنه وکړه نو هغې ته ووایي چې دوه رکعته نفل کوي د ماخوستن مونځ نه بعد او په چونکې په هر رکعت کې دوه سجدې وي نو ټولې څلور سجدې شوې په هر رکعت په دواړو سجدو کې د سبحان ربی الاعلی نه بعد به یا وهابو سات مرتبه یا گیارہ مرتبه یا اکیس مرتبه او یا اکتالیس مرتبه چې څوک راته ویلی شي سات گیارہ اکیس اکتالیس یا وهابو به په هره سجده کې د سبحان ربی الاعلی نه بعد وایي. څلور واړو سجدو کې به یا وهابو وایي او چې کله بیا دوه رکعته سلام وګرځئ نفل ختم کی هغې نه بعد به درود شریف ووایي او هغې نه بعد به 1500 ځلې یا 300 دیارلس ځلې به یا وهاب وظیفه بیا وکړي او هغې نه بعد به بیا درود شریف ووایي او بیا به سوال وکړي د رب العالمین نه. یا وهاب مطلب دا دی چې هغه بادشاه چې لږ په غوښته کې ته ډېر ورکې مقصد دا دی یا الله ته بنده در نه لږ غواړي ورکړه ولته ډیره کوي هغې ذات ته وهاب ویلی شي. نو یا وهاب وظیفه کې به دی دا تصور کوي چې زما ربه زما کریمه ربه زه تا نه دا سوال کوم چې جواب راته ملاو کې. د دې نه علاوه دا نفل چې دي دا د هر جایز مقصد غوښتې دپاره انسان کولی شي. مثلا د چا روزګار نشته د چا جواب نشته د چا پیسې بندې دي را خلاصېدو دپاره یا دې نه علاوه د چا د رشتې دپاره واده دپاره کور دپاره یعنې هر هغه نیک حاجت چې انسان غواړي نو یا وهابو کې به همغه تصور کې راولي چې کوم سجدو کې یا وهاب وایي هغې کې به هم دا تصور کوي او دارنګه چې کله نفلو نه بعد 310 ځلې یا 1500 ځلې یا وهاب وایي نو هغې کې به هم دا تصور کوي او هغې نه بعد به بیا انسان دعا وکړي نو انشاءالله العزیز خپل منزل مقصود ته به ورسي. مونږ سره په لائن باندې څوک دی؟ السلام علیکم. هلو. ښه جی دویم نمبر پوښتنه دا وکړه چې اولاد دپاره وظیفه نو اولاد دپاره یا وارثو وظیفه یا وارثو دا به 700 مرتبه زنانه وایي. د دې نه علاوه زمونږه چې کوم بارها خلکو ته وظیفه عرض کړې ده د ګوړې والا صورت اخلاص به په دریو ګوړو باندې وویلی شي دم به شي هر ځل صورت اخلاص سره به بسم الله وایي او صرف درې واړو ګوړو باندې به صرف اووه ځلې وایي ځان ځان له ګوړې باندې نه درې واړو ګوړو باندې. خوړلو طریقه دا ده چې صورت اخلاص مطلب قل هو الله احد صورت نو دا به وویلی شي هغې نه بعد خوړلو طریقه دا ده چې زنانه چې کله د مهواری نه د میاشتې بیماری نه په کم ورځ باندې ولمبي هغې نه به یو ګوړه راواخلي درېو نه او یو چک به په ولګوي اووه ورځې به یې خوري یا اول نه ځان ته اووه ټوکړي کې روزانه به یو یو ټوکړه خوري خو دا به پکې وي چې کله کمه ورځ باندې بیماری نه ولمبي نو لامبل نه بعد به یو ټوکړه وخوري یو چک به ترینه ولګوي او باقي چې کوم شپږ ورځې باقي پاتې کیږي نو دا ګوړه به سهار کې خوري بهتره دا ده انشاءالله دې سره د ډیرو خلکو که زه ووایم چې په زرګونو خلکو باندې د دې سره خلکو ته خدای پاک د اولاد برخه ورکړې ده. دا یو سبب دی او د زموږ د پاکو مشایخو نه د ډیرو معتبرو مشایخو او د علماو نه او د پیرانې طریقت نه د دې اجازه ملاو شوې ده او په دې کې ډیر زیات
برکت پروت دی او دا ازموده ده او دا تاسو ځان سره نوټ کوي. دین علاوه وایي چې زما زوی بار ملک لزی یا نور څه سبب برابر شي، نو چې کوم د ستاسو خورینو که د ستاسو ورارو د دې لپاره م یا وهابو چې کومه وظیفه عرض کړه، نو مغه وظیفه تاسو خپل بچی دپاره هم اوکې پاتې شو. بلډ پرشر د دپاره وظیفه د ځان سره نوټ کوي. مونږ سره په لاین باندې څوک دی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک کوم ځای نه؟ نجیب الله. خبرې کوم ورور نه؟ نبی الله. نجیب الله. ندیم الله. او جی جی ندیم صاحب څه حالات دي؟ الله کرم دی، خدای پاک شکر دی. څه حالات دي وایه که نه څه ویل به غواړې؟ دغه د مفتي صاحب د وخت د جمع توجیه وي، لکه څلورو ته د جمع ده، له دې نه یو مونږ تللی که نه مفتي او درې پاتې وي. دا درېیم څلور درېیم رکات مونږ ته درس کولی شي، که سیکس کولی شي، دوه آخره کې چې وي یو خو سیکس درس مونږ تللی که نه. یعنی تاسو نه تاسو جمع ته لاړې او رکاتونه در نه قضا شوي؟ یو تللی دی او درې پاتې نو دا دویم دی دویم درې دا درس کولی شي، که سیکس کولی شي. ښه جی، زه تاسو له زه جواب در کوم. دلته داسې خبره ده جی ندیم الله صاحب، چې د ستاسو جواب زه در کوم. د کسانو چې کوم سوالات دي هغوی سره به اول خبرې وکړو. محمد مور چې کوم د بلډ پرشر د پاره وظیفه غوښتې ده، نو د سورت اعراف الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر الله الا بذکر الله تطمئن القلوب، غالبا چې دا 28 نمبر آیات راځي. سورت اعراف الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر الله الا بذکر الله تطمئن القلوب، دا آیات کریمه د بلډ پرشر د پاره او د زړه مثال طور پر د زړه څوک تکلیف لري، دړکن تیزیږي یا نور داسې څه د زړه امراض وغیرہ، د دې لپاره دا آیات کریمه زموږ د مشایخو نه ازموده دی. نو لحاظه د آیات کریمه په کثرت سره څوک وایي، نو بلډ پرشر یا د زړه جمله څه مسئله مسایل دي، الله کریم ورته صحت ورکوي. منصور خور د پلاټ خرڅېدو باره کې خبره وکړه. د دې لپاره تاسو د سورت لایلاف قریش، سورت قریش دا وظیفه تاسو په کثرت باندې کوي، او که هغې نه مخکې دوه رکاته نفل تاسو کوي بیا سورت قریش، او دوه رکاته نفل د صلات حاجت په نیت باندې وکوي سورت لایلاف قریش وای، انشاءالله العزیز د ستاسو دا مسله چې دارنګي څوک چا ګاډی وي یا دارنګي نور چې څه سیزونه خرڅول غواړي او حاجت وي خرڅېږي نه، ګاک په نه راځي یا راځي جوړ نه جوړیږي، نو دې دپاره سورت لایلاف قریش او هغې نه مخکې دوه رکاته نفل. سورت لایلاف قریش یو څلوېښت ځلې وایي هم کافي دی، مخکې وروسته درود شریف او بیا به دعا کوي. او زه هر کله تاسو ته ګزارش عرض کول غواړم چې کلم تاسو یو وظیفه یا سورات یا ختم وغیرہ د کوم حاجت دپاره وکوئ، نو د هغې نه بعد تاسو دعا ضرور غواړئ. مثلا یو کس ته وظیفه کوي او بیا وظیفه پسې په زړه کې دعا کوي خو په خوله باندې نه کوي، څنګه مونږه درود شریف وایو په اهتمام سره الله سوچت کو او الله پاک طرف ته متوجه شو دعا وشي هغې نه بعد درود شریف ویلی شي، نو هره وظیفه ډیلی بیس باندې چې تاسو کلم وظایف کوي او وظایف اختتام ته ورسیږي، نو په اهتمام باندې لکه څنګه د مونځ نه بعد مونږ دعا کوو، نو پکار دی اگر چې نیم منټ ته ولې نه، خو د الله پاک نه هغه څه وغواړه په خوله باندې په دعا صورت کې چې کوم سیز د پاره تا وظیفه وکړه. الف لام میم وظیفه، بالکل چې کوم الف لام میم وظیفه ده دا ډیره زیاته رایج ده، نو کولی شئ کوئ بالکل اوکے. ندیم الله هم پوښتنه وکړه او هغې هم دا ویل چې یو رکات لاړ شي. یاد ساته ندیم الله صاحب، جمع الله چې انسان راشي نو که یو رکات لاړو که دوه رکاتونه لاړل که درې لاړل، نو بس ترتیب هم دا دی چې انسان نه څو رکاته لاړ شي نو کم رکات تلی اول تلی، او اول ډک دی که تش دی نو ډک رکات دی، او ډک رکات مونږ څه ته وایي چې کوم ولد والین امین نه بعد مونږ او سره صورت میلاوو، نو که یو رکات تلی ډک تلی نو چې دا درې رکات امام سره وکړي، یو درنه اولنی رکات ډک وي دا درنه تلی، او دا بیا وروستو د درې رکاتو نه بعد ځان سره دا کم رکات کې نو ډک درنه قضا شوی تلی د ډک رکات به کې، که بیا دوه رکات درنه تلی نو اولنی دوه رکاتونه بیا ډک دي نو دوه امام سره وکړي، بیا وروستو دوه ته ځان سره ځان له کول غواړي نو ډک
لک رکاتونه بکه او دارنګ کچری درې رکات درنه تلی دی نو دوه رکات بډکه یو رکات درنه تشتل نو تش رکات بکه نو دارنګ کبیا څلور واړه تلی نو بیا خو نورمال امون شونه لہذا چې کم رکات درنه تلی دی تب دې ته نه ګورې چې د ما دریم رکات ته دریم خو تش وی نه دریم رکات خو تش وی هو تا نه تلی ډک رکات ته نو لہذا تب هغه طرف باندې ګوري او چې کم رکاتونه درنه تلی دی او مغه رکاتونه په مغه طریقې باندې کول غواړي دوستانو زموږ د پروګرام سلورم نمبر برخوي د دعا والا اللهم امین سیګمنت وی راځو سیګمنت اللهم امین طرف ته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالمؤمنين إخوة أستغفر الله الكريم العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة رب كريم زمونگا حاضری بخبل عظیم بارگاه کی دخبل شان مطابق هر کلا قبول مقبول و منظور فرمائے سمر خبر کیگی رب کریم د دین اسلام خبر کیگی د استاد پاک د دین تعلیمات بیان ول کیگی رب کریم مون ټول عمل کول توفیق نصیب فرمائے رب کریم تیر شی گناہونه زمون معاف فرمائے اند زمانہ کی مو د گناہونه لره وساتل کی کم نیک اعمال مکڑی دی رب کریم شرف قبریت ور نصیب فرمائے کم ژوند زمونږ پاتې دی دستا بندگی مقبول شوی بندگی زمونږ نصیب فرمائے سمنه د نږدې او د لرې نه کم خلکو د دعاګانو درخواست کړي رب کریم د ټولو نیک حاجات پوره او فرمائے رب کریم مونږ په حال باندې رحم او فرمائے دعاګانې چې کمی مو کړي دي کمی مو اوکي کمی په آئنده ژوند کې کو سره د جمله عبادتو په خپل عظیم بارگاه کې قبول مقبول او منظور فرمائے وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا و مولانا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.